السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله لرم چې تاسو به راته را جوړ او خوشحاله وئ. تاسو ګورئ تواب خان ټیکنیکل چینل. که تاسو تر اوسه پورې زموږ چینل یعنې تواب خان ټیکنیکل نه یې سبسکرایب کړی، په دغه سبسکرایب علامه باندې تاسو کلیک وکړئ او دې خوا کې چې کومه ګینټۍ علامه یعنې بیل آیکن راځي تاسو هغه ووهئ، د هغه نه بعد آل ووهئ چې تر څو زموږ هره نوې اپډیټ شوې ویډیو تر تاسو پورې در ورسېږي. همداسې نورې ښایسته ویډیوګانې دي زموږ په چینل کې، ښایسته موضوعګانې شته، نو تاسو چې هره یوه خوښېږي نو تاسو یې هرومرو موږ سره دا ویډیوګانې وګورئ او له خپلو ملګرو سره یې هرومرو شیر کړئ چې تر څو دوی ټول پرې خبر شي. نو داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانې شته زموږ په چینل کې. نو لکه څرنګه چې تاسو ولیده زموږ هغه، لکه څرنګه چې تاسو بیا هم وینئ، نو زموږ نن دغه موضوع ده. نو موږ سره تاسو دا ویډیو د اول سر نه تر اخره پورې وګورئ، نو تاسو به معلومات ترلاسه کوو. له هر څه نه مخکې د دغه اپلیکیشن لینک به زه تاسو ته په ډسکریپشن کې پرېږدم، له همغه ځای څخه یې تاسو ډاونلوډ کړئ. ډېر یو ښایسته اپلیکیشن دی، نو تاسو هرومرو ته ویډیو تر اخره پورې وګورئ. همدغسې رنګه رنګه عکسونه په دې کې جوړېږي، ډېر ښایسته ښایسته عکسونه پکې جوړېږي. نو زه به تاسو ته دا یو انځور وښیم او که داسې نور وخت پیدا کېدو نو زه به تاسو ته هر رقم عکسونه په دغه اپلیکیشن کې جوړ کړم. نو موږ سره تاسو دا ویډیو هرومرو تر اخره پورې وګورئ او همداسې نورې ویډیوګانې مو وګورئ. نو تاسو چې زموږ چینل سبسکرایب کړئ نو زموږ هره یوه ویډیو به تر تاسو پورې دررسېږي چې ګینټۍ علامه تاسو ووهئ، په دې شرط چې تاسو ګینټۍ علامه ووهئ. نو ویډیو به ډېره نه غټه ورځي چې ویډیو شروع کړو. د هر څه نه مخکې باید زه تاسو ته ووایم د دغه اپلیکیشن لینک به زه تاسو ته په ډسکریپشن کې پرېږدم، له همغه ځای څخه یې تاسو ډاونلوډ کړئ په ډېره اسانه طریقه سره. نو را به شئ تاسو بیا په د جمع علامه چې تاسو ولیده په هغه باندې به کلیک وکئ. نو تاسو ته به خپله ګالري راواوړي. تاسو ته چې ګالري راواوښتي ده تاسو به همغه عکس انتخاب کئ، که څرنګه چې زه انتخاب کومه. نو موږ خو دغه عکس انتخاب کړو، لکه څرنګه چې تاسو وینئ. بیا به تاسو لاندې دغه عکسونه وینئ د اخیره، تاسو به بیا دغه ورته انتخاب کئ. نو تاسو چې دا انتخاب کړو بیا به دلته د امضا علامه وینئ، تاسو بیا په دې باندې کلیک وکئ. نو بیا به تاسو راشئ د اخیره هغه چې دا دغلته به بیا تاسو کلیک وکئ. دې جې باندې چې تاسو کلیک وکړو بیا به راشئ دغلته به کلیک وکئ. دې باندې چې تاسو کلیک وکړو بیا به دغه جې باندې کلیک وکئ. نو بیا به دا پنسل علامه وینئ، تاسو بیا په دې باندې کلیک وکئ. نو بیا به تاسو دغه ځای ووهئ، دا ځای وینئ، دغه ځای باندې به کلیک وکئ. دې باندې چې تاسو کلیک وکړو اوس به راشئ دغه مخ به یې لږ څه صفا کئ، د هغه نه ووځئ د اخرتوب نه. تاسو بیا اول لږ څه ځان ته نږدې کئ، داسې چې ځان ته نږدې کړئ بیا به تاسو لږ څه چې صفا کئ مخ یې، فقط یې مخ صفا کئ او دا ویښتان یې لږ څه صفا کئ، نور ځایونه مه صفا کوئ. نو بیا به یې لږ څه لاسونه صفا کئ چې دا مخ یې خلاص شو. دا لاسونه یې وینئ، تاسو به بیا لاسونه ورته صفا کئ. نور ځایونه مه صفا کوئ ګرانو ملګرو. وبښئ د دې اوس سیستم هم ګډوډ ده. موږ نه یې دغه ځای هم صفا شو، بښنه کوئ ګرانو ملګرو، تاسې باید دغه ځای صفا نه کئ، خو موږ نه صفا شو. دلته موبایل لږ څه سیستم یې ګډوډ ده، زه به یې بېرته سر نه داسې کوم. نو تاسو نه هم که داسې غلطي پکې وشوه بېرته یې سر نه داسې کوئ. بیا به راشئ اوس یې بیا مخ صفا کوئ. کوشش وکړئ چې تاسو نه غلطي پکې ونه شي. نو ډېر کوشش کوئ چې تاسو نه غلطي پکې ونه شي، موږ نه خو
هغه جي کې لږ څه غلطي وشوه. بیا به یې د سم صحیح صفحه کوئ، بېرته به یې داسې لرې کوئ. کوشش کوئ چې دغه ځای کې غلطي درنه ونه شي. نو لاس مې هم صفا کړو، نو چې دا هر څه داسې صفا کړه، نو په دې امضا علامه باندې تاسو کلیک وکړئ. دلته به 2 دقیقې صبر ورته وکړئ چې تر څو دغسې شي. بېرته به بیا شاته لاړ شئ، دغه جي باندې کلیک وکړئ چې شاته لاړ شي بېرته. نو چې شاته لاړو، دلته به اوس موږ راشو، بیا به په دغه جي باندې کلیک وکړو. دغه ځای وینئ، د جي باندې به کلیک وکړو. دغه ځای باندې چې موږ کلیک وکړو، بیا به تاسو دغه علامه وینئ، په دغه علامه باندې به تاسو ګرانو ملګرو چې تر دغه ځای پورې موږ راورسېدو، بیا به تاسو دغه ځای وینئ، دې جي باندې کلیک وکړئ. دې جي باندې چې تاسو کلیک وکړو، دلته باید تاسو سور باید انتخاب کړئ چې د نور رنګونه باندې نه کېږي. کله چې سور انتخاب شي، امضا علامه به ووهئ. بیا به هم راشئ یو ځل ورته بیا د جي باندې کلیک وکړئ. لکه څرنګه چې تاسو وینئ دا ځای باید تاسو سور وي. بیا چې تاسو دغسې کوئ، زموږ رنګ بیا داسې بدلېږي. که تاسو نور رنګ پکې انتخاب کړئ، بیا نه بدلېږي. نو بیا به امضا ووهئ. نو دغه زموږ کار وشو. بیا به هم تاسو راشئ، د مخ شیان به یې صفا کړئ، دغه ځای ته به راشئ. دغه ځای ته چې تاسو راغلی، دلته به بیا په دغه هغه باندې کلیک وکړئ، همغه سیستم به بیا راشئ، بېرته به بیا په ده باندې کلیک وکړئ. بیا به یې پنسل علامه ووهئ، دلته به بېرته دغه ځای وهئ، دغه ځای به هرومرو تاسو وهئ. بیا به د 100% راښکته کئ. نو را به شئ، د مخ به یې صفا کئ اول. نور ځایونه چې صفا نه کوئ، فقط یې د مخ صفا کوئ او د مرۍ او د ویښتان یې صفا کوئ. بیا به راشئ، لاس به یې صفا کئ. نو دغه اپلیکیشن کې ډېرې ښایسته ښایسته عکسونه جوړېږي، تاسو هم ځان ته را ډاونلوډ کړئ. بیا به د امضا علامه باندې کلیک وکئ. نو لکه څرنګه چې تاسو وینئ، زموږ عکس خو تر ده حده پوره جوړ شو. بېرته به شاته لاړ شئ. بیا به هم راشئ، تاسو دغه ځای باندې کلیک وکئ. بیا به لاندې راشئ، دغه ځای وینئ، دې جي باندې به کلیک وکئ. نو دلته زموږ سره اوس تاسو بیا دلته یو هغه به زه تاسو ته درکړم، دې جي باندې به تاسو کلیک وکئ. تاسو ته به زه درکړم لکه واوره غوندې شی، واټساپ کې درولېږم. نو که تاسو هم د واټساپ شمېره غواړئ، نو دغه ده، لکه څرنګه چې تاسو د سکرین په مخه وینئ، دا زموږ د واټساپ شمېره ده. دلته به فقط وایس میسیج کوئ، نور زنګونه او لیکل یې مه کوئ. نو فقط وایس میسیج موږ ته وکړئ چې تاسو ته موږ همغه عکس درولېږو، لکه واورې په رقم ته عکس، تاسو به همغه هم ورکئ. نو موږ به راشو اوس ګالري ته، همغه به ورته انتخاب کړو. د واورې غوندې عکس تاسو باید هرومرو ورکئ. ودرېږه چې تېر نه شي. نو د واورې غوندې عکس ما مخکې هم تاسو ته ویلی یم، دغسې دا واورې غوندې عکس. نو که تاسو هم دغه غواړئ، موږ ته هرومرو تاسو میسیج وکئ. تاسو باید دلته داسې سم ورته انتخاب کړئ. بیا به راشئ، دغه ځای باندې به کلیک وکړئ، دا ځای وینئ، دې ځای باندې چې تاسو داسې کلیک وکړو، بیا به دغه ووهئ، دا وینئ صفا شي. بېرته به امضا ووهئ. نو اوس به د مخ نه واوره که تاسو پاکول غواړئ، نو په دې ځای باندې کلیک وکئ. بیا هم راشئ، په دغه باندې کلیک وکئ. نو بیا هم دغه ځای باندې کلیک وکئ، د اول بیا پنسل. نو تاسو به واوره بیا همغه ووهئ. دلته به تاسو د مخ څخه واوره پاکه کئ، فقط یې د مخ څخه پاکه کئ، د سترګو ځای نور مه پاکوئ، فقط دومره پاکه کئ. نور تاسو به امضا ووهئ. نو لکه څرنګه چې تاسو ګرانو ملګرو وینئ، زموږ عکس جوړ شو، ډېر په ښایسته ډول سره جوړ شو. نو تاسو هم دغسې عکسونه کې جوړولی شئ. د نورو عکسونو په اړوند چې زه تاسو ته معلومات درکوم، دغسې ښایسته ښایسته عکسونه به نور هم تاسو ته جوړ کړم، نور هم تاسو ته په دغه اپلیکیشن کې ډېر معلومات زه تاسو ته درکړم. نو دې دپاره تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړئ، په خوا کې ګنټۍ علامه هرومرو ووهئ او د هغه نه بعد آل ووهئ، چې تر څو زموږ هره یوه نوې ویډیو تر تاسو پورې در رسېږي. نو که غواړئ تاسو د عکس خپل هغه ته ګالري ته راولئ، تاسو به بیا په دغه ځای باندې کلیک وکئ. دلته به بیا تاسو سیف علامه باندې تاسو کلیک وکئ. دا سیف علامه باندې چې تاسو کلیک وکړو، لږ څه منتظر پاتې شئ چې تر څو دغه پوره شي. نو پوره چې شو، نو موږ ته دغه عکس ګالري ته هرومرو راغلو، دا عکس موږ ته ګالري ته راغلو.
نو که تاسو دا ویډیو خوښه شي نو ویډیو ته به تاسو هرومرو لایک ورکوئ، دغه ځنډ به نه کوئ. که کوم مشکلات کوم نظریات لرئ نو موږ سره په واتساپ کې هم شریکولی شئ. لکه څرنګه مې تاسو ته مخکې د واتساپ نمبر وښودو نو همغه کې تاسو موږ سره شریکولی شئ. که تاسو غواړئ موږ سره په میسیج کې هم شریکولی شئ. دغسې ښایسته عکسونه که غواړئ چې تاسو هر ډول یا نور اپلیکیشنونو په اړوند معلومات پیدا کړئ نو موږ سره واتساپ کې اړیکه ونیسئ. نو زه به تاسو ته د هغه په اړوند ویډیوګانې هرومرو چمتو کوم. نو موږ سره هرومرو تاسو اړیکه ونیسئ چې زه په پوه شم چې تاسو کوم مشکل لرئ یا کوم اپلیکیشن غواړئ، کوم اپلیکیشن په اړوند چې معلومات غواړئ نو موږ سره هرومرو اړیکه ونیسئ چې زه تاسو ته په همغه اپلیکیشن ویډیو جوړه کړم. نو ویډیو به ډېره نه غټو نو زه به تاسو سره خدای پاماني وکړم. تر بیا ښې چارې. خدای پامان.